ګونه پیسې ورې عبد الله ولد محمد یوسف مدرسې لپاره 15,000 روپے مسجد عثمان ابن عفان نیو سرزمنډي 400 دارالمرغان ماشاءالله الله دې ډېر خیر او برکت درکړي او الله دې قبول دا اجیت ابن الجهاد صاحب نن برابر کہا کسی نے نماز میں ایسا واجب رکھ دیا جس پر سجدہ ہوا تھا مگر سجدہ ہوا نہیں کیا دوبارہ اعادہ ہوگی اعادہ واجب ہے اعادہ نقلا مستدا شبیہ قدر ہوگی تو بڑے مسئلہ ہوگا مسئلہ درې قسمه یمین دی کتاب الایمان والنذور کی بدل انشاءاللہ العزیز راج درې قسمه یو یمین غموس ته په جانب د ماضی قسم پر جدا کار مې کړی دی نه وی کړی دي کی ګناه شته او کفاره پکې نشته او یو یمین منعقد دی چې په جانب د مستقبل قسم وکړي جدا کار وکړو یا به نه کو نو کوي موافق کار وکړي کوم او ویلو دا نه کوم وی نه کو هیڅ نشته او کنه وی کوم او کار نه کو نو هم پکې ګناه شته او کفاره شته او کفاره نشته قرآن کې دا چې کفاره اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او دریم یمین لغو دی یمین لغو دا زمون او شافعی سے اختلاف لري زمون په دې چې په غالب ځان قسم وکړي دا کار نه کړی او د نه کړی خطا شي او د امام شافعی سے پر دا غیر اختیاری په خپل دې کمال پر راځي دا والله بالله والله بالله هغه یمین لغو دا یو حد کې نه ګناه شته نه کفاره ورپسې شاه ومن ما حدثنا عبد السلام قال حدثنا مالك بن سعيد قال حدثنا هشام عن ابي عائشه رضي الله عنها وذكرنا الى الروايات ولا شافعي سے پولیس خبر پر جوړ شو ها الا والله بلا بالله غیر اختیار تمام قدمونه خو غیر اختیار مو ورکنا لا ولا لا ولا والله وبلا والله نه مراد غالب ځوان قسم کوي عموما چې دا الفاظ خلک وي کوم وخت وي غالب ګمان لاندې او یقین نه او غالب ګمان خیر دې باندې کې نه ګناه شته او نه کفاره شته ها او به ما حدثنا عبد الله بن زيد قال حدثنا عن هشام قال حدثنا عائشه رضي الله عنها حتى ان الله تعالى ځان نه هانس کو چې کفاره دې یمین دا له ځان هانس کوي او کوم ختم کې دې کې قال ابو بکر لا ارى يمينا قرات بګمان کو غیر داغه خیرا منها الا قبلت رخصه الله ففعلت الذي هو خير ورفض نتیجه کوي نو قانون داري چې زمون په دې باندې کفاره رستو دا اخر اسمح کوي شابه دې باندې يا الذين امنوا الحق بالجماع ما حل الله له ومن حدثنا عمرو بن عوف عن حدثنا خالد بن اسماعيل عن عبد الله رضي الله عنه قال كنا نسمع عن النبي صلى الله عليه وسلم او خضر سره نه من وراشدان بخص یاد کې غم نخلاص اړو کې سبق نشي فجهادونه به خود تساجد دي نو من تعالی مون درځينا ورخص لنا بعد ذلك ان نزوج المرأة بالصوم متعدي وتوالي فجوړه جامع ورکو نکاح سره ثم قال يا ايها نظم بلدان ما قال كده خذنا يا ايها الذين امنوا لا تحرموا طيبات ما احل الله لكم يا رسول الله منسوخ شوی ده الا على ازواجه او ما ملكت ايمانكم لو صرفت إشارة ازلام ستوي داغا غشو به تقسیم کاو قدا غشی دی او دې کې هغه اوس بننی سره لرګي وي یقسمون بها فی الامور چې یو دې په 50 50 جواری دې کولا سارے په شریک حلال ټول پیسې به حصہ مساوي و نو هم مساوي پکار نو هغه دا په یاري به حصے جوړ کړي یو سړي مساله نو غشو منجور بیرا وسلو هغه جولان ورته شو هغه غشو لا اذا زيت بنو یو راو باسا زيت بنو به یو راو واستر جواب یو به بیرو دی یو استاد او کله چې هغه کله عمل کوم راو باسا هغه به پیندي سي کې وي ته کې پینځه ورته قیمار شو کړه تملیک دنه علی حسین دا قیمار او نصب جمع انصاب دا یذبحون علیها د بوتانو پنوم به ذبح کول اي على اساميها لكن ممكن خدای پنوم ذبح کول مضارع فقال غيره او غير ابن عباس نو ظلم قد حلاريشه هذا قوس بني وذلك بكيني وهو واحد الاسلام الاستحساب ان يجيل غير به گردش ورکو په بوستکه کې
لأن نهته تغيب منع بشو وإن أمرته فعلا تغيب يستري أمرني ردي أو نهاني ردي ده مختلف قسمنا تفرنا بس ولكن من جو سرفال هو وبيعلا كله مشي دراو استرجي بيت فتح لكن هو أمرني ردي على كذا كاركوا نهاني ردي لا كارما لكن أوس بالونا نقولي مرغو على بالإسلام وراني التناس او بعض قرآن شریفونو کې جوړ کړی دی قرآن شریف کې اثر دا بډایګان خزه هغه په دا ګومان کوي چې ګریدام جبرئیل راوړي دستر کې پټي کې ګوته پکې دا ګوته کې هو د پجیم رااله مالته مخامخ وګوري ما غیر دا چې فارموله جوړ کړی چې په ارچا کې هغه الفاظ دا چې جوړ کړی چې په ارچا کې دې بدل هغه د استقسام بالاغلام دې بدل قرآن شریف حدیثو کې نبی رسول الله راوستي یعنی تسویل کیږي صلات الاستخاره الله سره مشوره وکړه دې بدل دی ورپسې شرط او نه کړي القداها ودې شو اعلام بذروب مختلف قسمونه باندې په چا به تقسیم کو په چا به سفر پال کته یا تقسیمون بها پالونه به پکو او تقسیمون به پکو الذين فعلت منهم استقسام قسم يقسمون او خصوم مصدر راځي ښا منه مصدر یعنی مجرد قسم ته دي او بعد تعالی اقسام ته دي شابته او به قال ابن سعد ابراهيم قال اقرا محمود بن حسن العزيز وورد عن العزيز من حسن نازل في تحريم الخمر او مبدغه وقت مدینه منوره کې 15 قسم شراب دا نه چې کني 15 حرام چې دا وخت 15 قسمه ما فيها شراب العنب دا عنب خمر لکه عنب خمر په زمانه د انګورو کې دا زمانه د انګورو دا شابته او به قال حدثنا ابراهيم يعقوب ابراهيم قال حدثنا ابراهيم قال حدثنا عبد العزيز وسنين قال انس بن مالك رضي الله عنه ما كان قوله المدينه كذا كچو كجلو خمر قضيه تسامو الافضل وان كان رسول الله یو سړی نه خبر رسېدلی هغه څه شي دی په حرمت الخمر ریواله ودا چاټه ارسا فما سالوا عنها دې تاسو ته چې ولا حرام شو کله حرام کړی او د بیا رجوع کړی دا پس خبر درجه خبر واحد په چت شو شبا او یې قال حدثنا سلمة بن خالد قال اخبرنا ابن عيينة عن عبد الله بن عنه سبا کې خمر استلو فقتلوا من يومهم فوقت کې شهداء وذا قبل التحريم شبا او یې قال حدثنا ابراهيم عن ابي قال حدثنا عيسى وابن جرير عن مجان عن شعبي عن ابن عمر رضي الله عنه على سنة عمر على منبر النبي صلى الله عليه وسلم يقول أن الله أيها الناس أنه زمان تعرفين هذا الزمان تحريم خارج وهي يخرج من العين والنار حتى النبي دخل زمانه إلى في نزوه والحلة والشرعي والخمر وهذا العقل يعني في مدينة كبزيات استعمال الذي في نزوه شابه بعض قوله ليس على الذين أمروا عن مصدر حديث العمد أو حرمات تنقي كن قولي فروانشتا أغمور تاكوا وقال لك الإسلام ما هو وقت فروانشتا إلى قول الله يحب المحسنين وبه قال حسن أبو الرحمن عن محمد وزيد قال حسن رجل عن الذي الله عنه أن قال الذي أغرق للفضيل وذلك كشو كجور فاغ زمانك كلا حرام شو عن الرحمن قال قول ذاك القول في منزل لبنى فقال لك أن يقال الأمران ولكن فعل فقال ذاك تقبل قال معنا الصوت قال أخرجت فقلت أنا قال بنادي على أن المال قد ضربت فقال لنا وآخرنا قال فجرت في تلك المدينة جاري شو بيته طول خلق وارا والله وقال ثم هو من الذين فقال الله يقول لنا قال وجد بدوني قال أنزل الله ليس على الذين آمنوا حلال وما بجدا شك ولي فرق ولي ميل قال لا تسلوا عن أشياء تكلكم تسؤكم ولي ما حدثنا مجرد الوليد بن عبد الرحمن السلولي ما حدثنا به ما حدثنا شعبته عن موسى بن حارث عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كما سمعت منها قتل قال لو تعالوا وعاوا وزحيتم قريبا وزحيتم كثيرا قال فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم لهم حجارة الإشابة فقال رجل من أبي قال فلان قال لنا بأهل الرسول عن أشياء تكلكم تسؤكم رواه قال وقال عن شعبة أو قال حتى قول المسلم فحسن وسلم فحسن وبين قال حدثنا ابو جويرية عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان قوم يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا منافقين مجلسنا وإسلام شرط بل ويستثنى خبروا بغير ناقتي فأنزل الله فيهم من بعد استهزاء قولوا هذا حذيفة قال دوقتي في ذنب ما تتبخل نسبة لا غلط كوكنا
ناغه استهزاء نو کاغه معلومه استغفار نو ها لا تذكروا عشان تكرهكم تسوءكم حتى أقام الآية كلها فضمون ما جعل الله تحيز ولا سائق ولا وزير ولا حمد وإن قال الله يقول إذ قال الله إذ يقول ذكر الله في غدا ما جد حققنا فلا تقول بقيامتك كي قال الله وإذ هذا صلة إذ ذاتها فقال المائدة أصل دغين ميقودة مفعولة لك عيشة راضية عيشة مرضية بيه سوي راضي عيشة مرضية يا تدقيقة باينة تدقيق باين نده ده هم مبيون ده سوي باين ده يا خدا باين هذا والمعنى ميد بها موجودة وتوي صاحبها من خير ويش فخدا ميد بها المائدة مائدة كم ذكر هذه عيسى عليه السلام في كم مائدة راغلو نو موجودة ده ميد بها يعطى بها صاحبها يا يدار بها صاحبها اخوان في قلب من خير الجدوبية ده بالشيء يقال ما دري يمينني حركات راكي هذا مائدة وخلق الفتل باكي برول جرزي قال ابن عباس نو دلت شيء شو كم ذكر وذلك كم ذكر ده ذكر سؤال ترى المائدة من السماء أغيبا أو إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك أي مميتك سمطلب إني متوفيك زبادي وجنم بيدي نشي وجه تدخل جنبي پورتكوما إني متوفيك ورافعك وسي پورتكوم دي وجنم يريك ما بيدي نشي وجه كل ما أنا نقول والبشيء شرع أو التوفي بنا معنى قبضا دي الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها إني متوفيك دي قابل كذا تورو قبض معنى شرع وتبشير معنى التي يمنع ضرها عن التواغيث فلا يحبه أحد بيد بتان وقوة وخفشي والصائبة التي كان مضر خشك لذلك هذا الطالب لا معنى كتابة بينك لا يحمل عليها شيء قال أبو هريرة قال سنة رأيت عمرو بن عامر الخزاعي يقول مي لا تدري أخر فهو كليل لأول أغسطي والقواعد بتان وقوة وخانه وقف كريبه وسيلة الناقة الذكر تبكر في أول إنتاج الإبل تبكر في أول إنتاج الإبل باكرة روي يعني تبكير سمانا يوم أنثى پیدا شده ثم تصلي بعدها بأنثى إذا أذيت وسيلة ولي يعني كيف ذكرني يوم مؤنث بلا شو بالمؤنث وكانوا يسيبونها للتواغيث بين الإقامة الأخرى ليس بينهما ذكر والحام فحل الإبل أخذ دار إبله يضرب الزراب المعدودة تغيب معدود زرابك بجد پیداش پیدا قضا زرابه بجلت دعوه للتواغيث وعطوه الحق بارنا لغانك فلو بار مولا فلم يحمل على شيء مسمى الحام قال يا علماء أخبرنا شعبا أن يدرك أثناء سعيدا قال يخبر بهذا قال أبو هريرة سمعت من نحوه فرواه ابن الحال عن شعبا سعيدا أبي هريرة سمعت إن ذا حديث أبو هريرة مسلم مشهور الشيء ثبت وإنما حدث محمد بن عبد الله عمرو بن عامر الخزاعي لا هذا فضيلة الجزء شو جهنم ما حدث ذلك فأقول ما كان عبد وكنت عظيم شهيد ما لسه فلما توفيت نسبة تنزل عليه فيوالك هؤلاء لم يزال متبعا على قال مستقارتهم فبحيث عظيم بينهم عبادك ومستغفر لهم وإنك أنت العزيز الحكيم وإن قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان قال حدثنا وقلت وعن قال حدثنا سعيد بن جبير عن عباس رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم عليكم محشورون وإن الناس يخرجوا بإنسان الشمال فأخذت عن عبد الله وكنت عظيم شهيد ما لسه فيه فما توفيت نسبة تنزل عليه فأقول العزيز الحكيم اللهم صل وسلم आज से वे कुछ के रे सारे इंटरव्यू जब वे काले के तो वे बड़े पार्टी कामयाब अल्लाह ने बड़ा कामयाबी अल्लाह ने बड़ा काले से कौन बड़ा है
الله چې چا د مشکلات پریشانې وي دا مشکلات پریشانونه په باندې مو حوایج پوره کې او د فتن مظاهر په وطن نصیب نصیب دوره په خیر واقع ستاسو ورسه طالبان معلمان فاضلان مدرسین تفسیر فاق امتحانات او نور کې په خو نمبر وکړه رحمت کې ورستي بارک غواړي کړی ولا خرشته ده دعا دې الله دې ولا حاجتونه پوره جمع کا سوال یا دا چې ځان سره کا حواله کې حواله دا اوس یو طریق حاصل لکتار سمتم الى رسول الرحمن نبی او سبب یې ما ته وایي تاسو درکم کوم څه دی ها بیا به سبب ورته تاسو ورته